د ولسی جرګې روان ټاکنو ته د نوماندانو له منځه پرځینو یې د وسلوالو کسان سره د اړیکو لرلو تور دی، البته د بې مسؤوله وسلوالو کسانو سره. همداشان پرځینو یې داسې تور هم ده چې بې مسؤوله وسلوال کسان لري. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون اوس د دغه څیر کسانو لپاره چې ځانونه نوماند کړي دي او د ټاکنو کمیسیون لخوا خپور شوي ابتدایي لیست کې نومونه هم شته، یوه ځانګړې کمیټه جوړه کړې ده. د کمیټې په راس کې د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون مشر دی، دغه راز د کورنیو چارو وزارت معین دی، د دفاع وزارت د ملي امنیت لوړ پوړي چارواکي دي، همداشان د سیمه ییزو ارګانونو د خپلواکې ادارې چارواکي هم پکې شته دي. پر دغو تورنو کسانو د نشه یي توکو د قاچاق تورونه هم دي، دغه راز د بشري حقونو د نقض تورونه هم پرې شته دي. او له دې ټولو سره لکه چې مخکې یادونه وکړه، د وسلوالو بې مسؤوله وسلوالو ډلو سره د اړیکو لرلو یا خپله بې مسؤوله وسلوالو کسانو لرلو تورونه ورباندې لګېدلي دي او شکایتونه شوي دي د خلکو لخوا، د بېلابېلو احزابو لخوا، سیاسینو لخوا پر دغو کسانو تورونه لګېدلي دي او شکایتونه شوي دي. خو اوس پوښتنه دا ده چې د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون چې دا نوې کمیټه ورته جوړه کړې، ځانګړې کمیټه، دغه تورونه څنګه په خپلواکه توګه ارزیابي کولی شي او څومره به د دوی دا پرېکړې بېلوري وي، او له دې ټولو سره د کومې معاملې اندېښنه شته که نه دغه تورنو کسانو او د کمیټې ترمنځ د سیاسي جوړجاړي همداشان د نورو بېلابېلو معاملو اندېښنې شته او که څنګه؟ د ټاکنې خپرونې ته ښه راغلاست. زه فواد اکبر زه ما په پیل کې هم پام وکړی د ټاکنو د بهیر په اړه د وروستي حالت ریپورت. یک تعداد افرادی که واقعا به همین مسائل دست زده اند و بالای شانه های مردم سالها استوار بودند، ظلم را روا دیدن، حالا انتظار مردم همی خواهد بود که از شانه هاشان حداقل پایین شان. از این فرصت به عنوان یک فرصت سیاسی استفاده نشه، یعنی ابزاری از این استفاده نکنن، هرگاه چنین کار صورت بگیره این خودش یک تمسخر به عدالت خواهد بود. بیا هم ښه راغلاست. او درنو لیدونکو وړاندې تر هغو چې له میلمنو سره د خپرونې پر موضوع بحث پیل کړو، همکاره مې حیا له بل استودیو راسره ده او راته به ووایي چې د کابل چاپ ورځپاڼو خپلو نننیو ګڼو کې د ټاکنو په اړه څه لیکلي. حیا پخه راغلي او راته ووایه چې څه لیکل شوي دي ورځپاڼو کې د ټاکنو په اړه نننیو ګڼو کې. البته مننه اکبرزی صاحب، سلامونه. ستړي مسې بس راغلي میلمانه دي هم زما سلامونه ومني. په مسیر ورځپاڼه کې راغلي دي ټیفا وایي ښکاري چې حکومت د رڼو ټاکنو د ترسره کولو اراده نه لري. د رڼو ټاکنو بنسټ یا ټیفا وایي چې حکومت د رڼو ټاکنو د ترسره کولو اراده نه لري. د ټیفا اجرایوي مشر محمد نعیم ایوبزاده پرون په کابل کې یوې خبري ناسته کې وویل چې د ټاکنو کمیسیون د مدیریت کمزوري، د ټاکنو لپاره د حکومت ناسم سیاستونه او د ټاکنو لپاره د نړیوالې ټولنې نه لیوالتیا د دې څرګندونه کوي چې حکومت د رڼو ټاکنو ترسره کولو اراده نه لري. ایوبزاده دغه راز خبرداری ورکړ چې ځینې ډلې او د سیمې استخبارات هڅه کوي چې د ولسی جرګې او ولسوالیو شوراګانو ټاکنې لانجبنې او یا هم مهندسي کړي. بل خوا په دې وروستیو کې یو شمېر سیاسي ګوندونو د انتخاباتي نظام د بدلون غوښتنه کړې او ویلي دي چې د رڼو ټاکنو لپاره باید د نوملیکنې پروسه، دا روانه پروسه باطله اعلان سي او د نوملیکنې پروسه بیرته په بایومتریک سیستم پیل سي. په سرخط ورځپاڼه کې راغلي چې د ولایتي کمشنرانو 15 او یا کسیز نوملاړ منظور شو. ارګ وایي ولسمشر د ټاکنیزو شکایاتو د خپلوا کمیسیون د ولایتي کمشنرانو 15 او یا کسیز نوملاړ تایید کړ. د ولسمشر مرستیال ویان چا حسین مرتضوي وایي یاد نوملاړ د ولسمشر له لوري تایید او اړوند کمیسیون ته لیکل شوی دی. دی زیاتوي د دې نوملاړ تر تایید وروسته به د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون شته ستونزې له منځه ولاړې شي. قدرمنو لیدونکو، نن مې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون له مسؤلینو سره اړیکه ټینګه کړې وه. د دغه کمیسیون د نویو شمېرو له مخې تر اوسه د ولسي جرګې او د ولسوالیو شوراګانو ټاکنو لپاره څه باندې 9 میلیونه وګړو نوملیکنه کړې ده. ټاکنو لپاره د غبرګولي یا جوزا پر 15مه د رای ورکوونکو نوملیکنه پیل شوه. په بندیخونو او یا بندیخانو کې پر شرایطو برابر د بندیانو نوملیکنه بیا د چنګاښ یا سرطان پر 21مه پیل شوه. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د معلوماتي ټکنالوژي څانګې مشر سید ابراهیم سادات وایي چې تر اوسه
یو اشاریه 15 میلیون البته دی یو اشاریه 15 میلیون رای ورکوونکو معلومات په ډیټابیس کې ثبت شوی دي او هر ورځ دغه سیستم ته یو سلو څلوېښت زره کسان ورځ اضافه کیږي. البته د یو سلو څلوېښت زره رای ورکوونکو معلومات دغه ډیټابیس ته ور اضافه کیږي. د ښاغلي سعادت په خبره د ټاکنو د خپلواک کمیسیون په اطلاعاتي بانک کې البته شپږ سوه کارکوونکي دنده لري، خو د دغه پروسې د چټکتیا لپاره دغه کمیسیون یو سلو اتیا نور کارکوونکي هم جذب کړي دي. دا هغه وروستي معلومات وو چې موږ د ټاکنو د خپلواک له کمیسیون نن ترلاسه کړل. راپسو خبري ویبسایټ ته وګورو. په خبري ویبسایټو کې د ټاکنو په اړوند کوم وروستي او تازه مطالب خپاره شوي دي. په د بی بی سی په پښتو خبري ویبپاڼه کې راغلي دي چې دوستم خپل پلویانو ته ویلي ټاکنو کې د برخه واخلي. د افغانستان د ولسمشر لومړی مرستیال جنرال عبدالرشید دوستم له ترک توکمو وغوښتل چې له خپل منځي اختلافاتو تیر شي. هغه له خپلو پلویانو هم وغوښتل چې لاریونونه ودروي. ښاغلي دوستم پر خپلو پلویانو غږ کړی چې د ټاکنو له پروسې ملاتړ وکړي او ټاکنو کې برخه واخلي. نوموړي دا هم ویل چې د سولې د بهیر ملاتړ وکړي. په ازادي خبري ویبپاڼه کې راغلي دي چې د افغانستان د شفافو انتخاباتو بنسټ یا تیفا تازه موندنې ښیي چې د سیاسي، امنیتي او تخنیکي ستونزو سربیره د حکومت او انتخاباتي کمیسیونونو لخوا د انتخاباتو د ترسره کیدو چمتووالی نه دی موجود. د دغه بنسټ مشر محمد نعیم ایوبزاده ویلي دي چې د انتخاباتو په تړاو د حکومت او کمیسیون لخوا پر شویو اقداماتو له انتخاباتي کمیسیونونو سره د حکومت د نه همکاري او دغه شان د کمیسیون د کار پر پڅ بهیر انتقاد کړی دی. د ښاغلي ایبزاده په خبره ځینې ډلې او د سیمې استخبارات هڅه کوي چې انتخابات مهندسي او یا هم لانجمنې کړي چې په خبرې باید مخه ونیول شي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون بلخو البته د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د ویان مرستیال عبدالحزیز ابراهیمی د ټیفا انتقادونه ناسم بولي او ډاډ ورکوي چې د ولسي جرګې او ولسوالیو شوراګانو انتخابات په خپل وخت او په شفاف ډول ترسره کیږي. دا په داسې حال کې ده چې د انتخاباتو خپلواک کمیسیون د میزان اتلې د میاشتې اتیویستمه نیټه د ولسي جرګې او ولسوالیو شوراګانو د انتخاباتو د ترسره کیدو ورځ اعلان کړې ده. اوس به راسو د تولینوس خبري ویبپاڼې ته وګورو چې د تولینوس په خبري ویبپاڼه کې د ټاکنو په رابطه کوم وروستي مطالب خپاره شوي دي. لومړی خبر دا دی چې د ټاکنو په اړه د حکومت، کمیسیون او ګوندونو د استازو بې پایله غونډه. دا غونډه پرون ترسره سوې وه. په دې غونډه کې یو شمېر ګوندونو د ټاکنو له خپلواک کمیسیون او د حکومت له مشرانو سره غونډه درلوده، خو تر اوسه پورې دا غونډه بې پایله ده او دوی ویلي دي چې په دې اړه به نورې غونډې هم ترسره کیږي. رابسو بل خبر، د غزنی کې د ټاکنو له ځنډه د ولسي جرګې او څارونکو بنسټونو مشروطه هرکلی او بل دا چې د حکومت مشان وی د ټاکنو کمیسیون د ولسمشری ټاکنو نیټه اعلان کړي. په دې وروستیو کې د حکومت مشان د ټاکنو له خپلواک کمیسیون غوښتي وو چې د ولسمشریزو ټاکنو نیټه دې اعلان کړي. فیفا وایي چې ټاکنو کمیسیون 25 سلنه موردونو کې له قوانینو سرغړونه کړي او بل دا چې د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی وایي سیاسي ګوندونه دې ټاکنو ته باید درناوی وکړي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی تدامي چې امامتو ویلي وو چې په ټاکنو په رابطه شکول ډېره اسانه کار دی، خو سیاسي ګوندونه دې باید دغه پروسې ته درناوی ولري او د دې پر ځای چې دغه پروسې ته خنډونه جوړې دوی کولی سي چې له حکومت سره د دغه پروسې په برخه کې همکاري وکړي. دا هغه وروستي مطالب وو چې د ټاکنو په رابطه د تولینیوس په خبري ویبپاڼه کې خپاره سي وو. قدرمند لیدونکو، د خپرونې په دې برخه کې ورځو شرقي حوزې ته او د تولینیوس له سیمه ییز خبریال زیار یاد سره به د ټاکنو په رابطه به خبرې وکړو. البته زیار یاد په شرقي حوزه کې د تولینیوس خبریال ته موږ به په شرقي حوزه کې ټاکنو ته د تابعیا او د بهیر د څرنګوالي په اړه به ورسره خبرې وکړو او خصوصا په ځانګړې توګه دا چې په نورستان کې د ټاکنو ته د تابعیا او بهیر څنګه روان دی. نو په دې اړه به د تولینیوس خبریال زیار یاد موږ ته معلومات راکړي. یاد صاحب سلام علیکم، تاسو موږ غواړئ؟ سلام حیات، تاسو یو درنو لیدون پتا تاسو د شرقي زون پاړوالي دلته د ټاکنو لپاره
تر وړاندې د نوملیکنې بهیر پیل شوی دی. په دغه څو ورځو کې په ننګرهار او په شاوخوا ولایتونو کې د افغان امنیتي سرتیرو د نوملیکنې پروسه راتلونکو ټاکنو ته روانه وه، چې په ننګرهار کې هم دا پروسه ترسره شوه. هم د بېلابېلو امنیتي ادارو کې نن ورځ د ملي اردو په بېلابېلو کنډکونو په بېلابېلو لیواګانو کې دا پروسه روانه وه، او هغه سرتیري چې دوی تذکرې نه وې سټیکر کړې، د دوی تذکرې په دغه بهیر کې سټیکر کېدې. د نورستان یادونه وشوه، تقریبا په نورستان کې 8000 کسانو تر اوسه پورې د راتلونکو ټاکنو لپاره نوملیکنه کړې ده، چې ډېر زره ښځې دي، یعنی ډېر زره ښځو خپلې تذکرې سټیکر کړې په دغه ولایت کې. د امنیتي ستونزو له کبله په ځینو ولسوالیو کې ثبت نام بیخي کم شوی. د نورستان چې هغې کې کام دیش دی، وایګل دی، دا دوه هغه ولسوالۍ دي چې ثبت نام په کې کم شوی دی، او د رای ورکوونکو او د رای لیکونکو ځینې مرکزونه هم په کې تړلي پاتې وو. تقریبا په نورستان کې ټول چال د نوملیکنې نه اویا مرکزونه، چې دغه نه اویا مرکزونو له ډلې یوازې 8 خلاص پاتې وو، او پاتې نور مرکزونه په بشپړه توګه تړلي وو. په هغې کې د امنیتي ستونزو له کبله یاد صاحب د نوملیکنې په برخه کې غواړم چې د ښځو د ګډون په اړه ماته معلومات راکړي. په نورستان کې څومره ښځو نوملیکنه کړې ده؟ ما په خپلو خبرو کې ویلي چې ټول ټال 8000 ثبت نام شوی، چې په دغه 8000 کې تقریبا 1500 ښځو تذکرې سټیکر کړې دي، چې دا فکر کوم یو لوی تعداد دی چې د نورستان غوندې په یو ولایت کې چې هلته ګڼې ستونزې د ښځو په وړاندې شته دي، او بیا هم دغومره ښځې هلته د راتلونکو ټاکنو لپاره نوملیکنه کوي. او د نوماندانو په برخه کې څنګه؟ د نوماندانو په برخه کې ولسی جرګې ته 23 نفرو ځانونه نوماند کړي، چې په دې دغو 23 کې 9 ښځینه دي. ولسوالۍ شوراګانو ته 8 نوماندان دي، چې په 8 کې 10 ښځینه دي. یعنی ولسوالۍ شوراګانو ته 10 ښځینه نوماندان، یا ولسی جرګې لپاره 9 ښځینه او ځانونه نوماند کړي. یا صاحب، ستاسو د معلوماتو پر بنسټ تاسو څه فکر کوئ چې په نورستان کې خلک ټاکنو ته د ګډون په برخه کې لیواله دي؟ نورستان د هیواد یو له هغو ولایتونو دی چې د دغې ولایت اوسیدونکي هم محروم پاتې شوي دي او هم محکوم دي. دا غزه د ولایتي شورا رئیس سره څو شېبې وړاندې زه وغږېدم، هغوی ویلي چې همدا اوس کامدیش کې په وایګل کې د نوملیکنې ډېر مرکزونه تړلي پاتې وو، هلته امنیتي ستونزې دي، هلته هغه ډول چې پکار ده چې حکومت د خلکو ژوند خوندي کړي، هلته راتلونکو ټاکنو ته امنیتي زمینه سازی وشي، هلته پراخ عملیات وشي، تر اوسه پورې نه دي شوي. تر څنګ یې منډول، نورګرام، دواب، برګې مټال دا هغه ولسوالۍ ګڼل کېږي چې نامنۍ پکې شته. په دې کې د وسلوالو فعالیتونه دي، او ځینې ستونزې د راتلونکو ټاکنو د بهیر پر وړاندې شته. خو ټاکنو سره د خلکو لیوالتیا هم هلته یادیږي، چې په نورستان کې د خلکو لیوالتیا یو څه د ټاکنو سره شته دی. خو دغه 8000 ثبت نام چې شوی د ځایي اوسیدونکو په وینا چې دا ثبت نام کم دی، که چیرې د ټاکنو خپلواک کمیسیون په وخت سره د عامه پوهاوي پروګرامونه ترسره کړی وی، حکومت د نوملیکنې په بهیر کې هلته پراخ چانیز عملیات ترسره کړی وی، نو دغه کچه بلا هم په دغه ولایت کې لوړه وی. یا صاحب، راپسو د ټاکنیزو شکایتونو په رابطه، په نورستان کې څومره شکایتونه ثبت شوي دي، او زیاتره د کومو مواردو په اړه دي؟ موږ هڅه وکړه چې د نورستان د ټاکنو خپلواک کمیسیون د مسؤلینو سره په دې وغږیږو چې څه ډول شکایتونه ثبت شوي. مثلا ننګرهار او په ځینو نورو ولایتونو کې دا ډول شکایتونه ثبت شوي دي چې له ځینو ځایي زورواکو چې دوی ځانونه نوم کړي، هغه کسان چې جرمي سابقه لري، د هغوی نه شکایتونه شوي. تر څنګ یې په ځینو ولسوالیو کې دا شکایتونه یاد صاحب مننه ډیره زیاته مننه. خیر اوسئ قدرمنو لیدونکو، په شرقي حوزه کې د ټولنیز خبریال سیار یاد و. ډیره زیاته مننه چې تر دې دمه مو زما ملتیا وکړه. لنډه دا ملرو له دمې وروسته د خپرونې پاتې برخه زما له همکار سره. We'll be right back.
به هم خراغ لاس او درنو لیدونکو د ټاکنې د نننۍ خپرونې میلمانه دي د مشرانو جرګې غړی ډاکټر زلمی زابله د افغانستان د بشري حقونو د سازمان مشر لال ګل لال او د حقوق پوهانو د انجمن مشر اجمل هوډمن تاسو ټول ته ډېر خراغ لاس وایم خیر راغلی پروګرام ته لال صاحب راځي دا بحث له تاسې راپیل کړم څومره تاسې په جریان کې یاست د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون د هغو کاندیدانو په اړه ارزونه پیل کړې چې شکایتونه شوي دي خلکو شکایت کړی چې دوی د بشري حقونو نقض باندې تورن دي د غرض بېمسوله وسلوال کسانو سره اړیکه لري یا خپله دوی بېمسوله وسلوال کسان لري تاسو نه د مرستې غوښتنه شوې ده د بشري حقونو د نقض په برخه کې یو که غوښتنه وشي یا شوې وي څه همکاري کولی شئ د لوی څښتن تعالی په نامه باندې تاسو ته او درنو میلمنو ته د ابلي صاحب ته او هوډمن صاحب ته سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم او درنو لیدونکو ته البته زه بالکل تر اوسه پورې دوی د مدني ټولنو په نوم باندې غږ کوي خو که زه دا ویم چې د افغانستان د بشري حقونو سازمان اولنی سازمان دی د مدني ټولنو هوډمن صاحب ته معلوم دی چې په افغانستان کې کار کوي نه تر اوسه پورې موږ ته د انتخاباتو کمیسون کوم دعوت راکړی دی او نه د انتخاباتو د ټاکنو د شکایتونو کمیسون کوم دعوت راکړی او نه یې په دې اړه باندې زموږ نه کوم پوښتنه کړې ده کوم اسنادو پوښتنه هم موږ نه ده کړې البته که دوی موږ نه همکاري وغواړي کوم شیان چې موږ سره په لاس کې دي هغه دوی په خدمت کې ورکوو فکر کوم تاسو د هغو کسانو په اړه دونه هم شته چې اوس نوماندان دي په دې اړوند باندې راځم دې خبرې ته راځم کله چې د قانون د انتخاباتو دا وایي چې څوک د محکمې د خوانه محکوم شوی نه وي یو تور دی یو محکومېدل دی نو تر اوسه پورې دلته په چا باندې هوایي تورونه لګیږي خو په عمل کې په یو محکمه کې چې دی په هغه باندې تور ولګیږي او څارنوالي او اړوند ارګانونه هغه بررسي کوي او فیصله وکړي محکومې کړي نو د هغې نه پس بیا د انتخاباتو کمیسون ته د شکایتونو کمیسون ته هغه دا یو واضح ثبوت دی چې په لاس باندې ورځي او په زغرده باندې دوی باید فیصله هم په دې کې وکړي خو یو هغه کسان دي چې هغه موږ تاسې هره ورځ وینو په دې سترګو نه هم تیریږي را تیریږي په ورځ کې سل د هغه خلک چې هغه د جنګي جرمونو باندې یا د بشر د حقونو په سرغړونو باندې فکر نه کوي که موږ ظاهرا ګورو یا خلک پوره شواهد ورته لري یا ټول خلک یې خپلو سترګو ویني خو بیا هم د محکمې هغه د قانون له اړخه د محکمې وروستۍ فیصلې ته اړتیا شته هغه کوم شرایط چې د یو کاندید دپاره دي چې هغه ځان کاندید کړي په هغه معیارونو باندې ولاړ وي هغه په قانون کې واضحه دي هغې کې یو خبر همدغه ده چې دوی مخکې که تاسو لیدلی وي چې د ریاست جمهوري انتخابات تیر کېدل په هغې کې هم همدغسې جر و بس او جنجال برانګیزه مسله شوله هلته هم دغسې کاندیدانو شتون درلوده خصوصا په اول پړاو کې چې کوم کاندیدان ولاړ وي دوی سره معاونین ولاړ وو په هغې کې هم دوی واضحه خبره همدغه وکړله چې موږ نه شو کولی چې تر څو پورې د محکمې د خوانه یو څوک په دغه جرم باندې محکوم شوی نه وي موږ هغه د دغه لیست نه نه شو ویستلی نو راځو اوس په دې کې چې دغه روان تر اوسه پورې په افغانستان کې چې کوم د بند پریکړې په اساس باندې و چې هغه د انتقالي عدالت پروسه وه چې هغه باید افغانستان کې پلی شوی وی په ډېر تعصب سره هغه کار ونه شو که هغه کار شوی وی په هغې کې به حقیقت موندنه هم رامنځته شوی وی او د دې دپاره به محاکم هم ټاکل شوی وی د دې دپاره یا به یو داسې کار شوی وی چې یو مسله د انتقالي عدالت همدغه وه چې عمومي بخنه به شوی وی هغه عمومي بخنه زابلی صاحب شته دی چې په تېرې دورې په وخت کې د ولسي جرګې هغې په پټو سترګو باندې یو کار دا وکړلو چې د بخنې یو قانون د هغې په نوم باندې یو قانون دغه که چې هغه زموږ د مورد تنقید وو او موږ په هماغه وخت کې تنقیدونه هم وکړه هماغه وخت کې هم چغې مو وهلې هغې وخت کې چې ولسمشر پخواني ولسمشر یو کار وکړ هغه دا و چې دغه قانون یې نه توشیح کړ او نه یې امضا کړ اوس پوښتنه دا ده لال صاحب که چېرې تاسو د همکاري غوښتنه وشي داسې مستند اسناد څه لرئ ګوره که موږ سره مستند اسناد که موږ سره مستند اسناد هم اوسیږي هغه یو پړاو طی کولو ته ضرورت لري چې هغه اړوند عدلي او قضایي ارګانونه دي چې په هغې کې باید دا طی شي او څوک په دغه جرم باندې محکوم شي زه فکر نه کوم چې هغونه وخت د دې دپاره وي د دې په څنګ کې د جنایي جرمونو نړیواله محکمه چې کومه ده هغې ته هم شکایتونه تللي دي تر اوسه پورې هغې هم په دغه باندې که چېرته د هغې محکمې د خوانه هم یو څوک په دغه جرم باندې محکوم شي نو هغه هم په دې کې راتللی ډېره مننه بېرته تاسو ته بېرته راګرځم زبله صاحب تاسو ډېر ښه راغلاست پروګرام ته که پیل له دې وکړو تاسې د
مشان جرګې د شکایتو د کمیسون رئیس پاتې شوی یاست او طبعا دې ته ورته مشابه شکایتونه به درته راغلي، تاسې ارزولي کافي تجربه لري، که څه هم دا شکایتونه سره جلا دي او څه توپیر به لري، تفاوت شته په کې. اوس تاسې د کمیټې تشکیل څنګه ارزیابي کوئ؟ د دفاع وزارت نماینده پکې شته دی، د کورنیو چارو وزارت معین پکې دی، د امنیت ملي هم داشان د سیمه ییزو ارګانونو د اداري مقامات پکې دي، خپله د ټاکنیزو شکایتو د کمیسون مشر ریاست کوي. د دې کمیټې څومره تمه شته چې یو بېطرفه او بې پرې تصمیم ونیول شي؟ ډېر شکر. اول ټولې میلمنو ته، ټول لیدونکو ته احترامات. وعلیکم السلام. جناب اکبرزی صاحب، همدغه کمیسون چې جوړېږي هغه د انتخاباتو د قانون مطابق څلورمه ماده ده، دوهمه فقره ده. خو ما تعجب په دې راځي چې ټوله د حکومت اجرایوي دغه عذاب کښې راوستلي دي، یعنې د حکومت یو کمیسون سو، نه بېطرفه د شکایاتو د کمیسون چې هغه مربوط د ټاکنیزو د چارو دی. په هر صورت خو یوه باریکي چې جنابي لال صاحب هم اشاره ورته وکړه، اوس داسې ویل کېږي جناب رئیس جمهور داسې یو تصمیم لري، 1200 نفره داسې نشانې شوي دي، هغه یا مځکه غصب کړې ده یا دوسیه لري د کومو جرمونو په فعلاً په څارولو کې نشانې شوي دي، که شکایتونه شوي دي طبعا خلکو شکایت کړی. داسې چې موږ د منابعو څخه خبرېږو، 1200 نفره بیخي دغه فعلي چې غړي چې نوماندان دي د دغو جملې څخه دي، چې ممکن په دغو کې بعضې اوس په ولسي جرګه کې عضویت ولري، بعضې بیا چې نوي نوماند شوي وي، او یا په ښکاره چې داسې ویل کېږي د شکایتو د کمیسیون د خوا څخه، هغه وایي چې موږ هغه نفر چې فعلاً دوسیه په جریان کې ده، حتی د محکمې فیصله خو موږ تاسې معلومیږي چې محاکم فیصله نه ده کړې، ځکه داسې محاکم اوس موږ ته نه لرو که په دغه محاکمو کې موږ پاک خلک یوې خواته کښېږدو، هغه پاک قاضیان یوې خواته کښېږدو، نور خپله محاکمو ته نن پورې یو د پارلمان یو عضوه مکتوب نه دی راستولی چې دغه د پارلمان یو عضوه ده، تاسې د مسؤلیت پرېږدئ، د دغه موږ ته راولېږئ چې موږ دې څخه تحقیق کوو. سیدنه دا دوه کال کې دیارلس کال کې یو مکتوب ته د محکمې د خوا څخه نه دی راغلی، نو دا څنګه محکمه دا به څه وخت فیصله کوي؟ بالاخره د شکایتو کمیسیون همدغه فیصله اوس کړې ده چې که چیرې هغه اثباتیه اسناد ولري، هغه شواهد ولري چې د دوی د جرم اثبات کوي، یعنې د محکمې د خوا څخه دا نه دي اثبات شوي، د دوی په نظر چې اثباتیه اسناد ورته وایي، دغه دوی وایي چې موږ د لیست څخه باسو. اوس خبره په همدغه ځای کې ده، که چیرې قانون اساسي په نظر کې ونیسو باید محکمه فیصله وکړي. د بلې خوا موږ تاسې محاکم وینو چې په دیارلس کاله کې یو نفر چې فیصله هغه دوه درې بډیګاردان ولري یا څه د مافیاو سره لاس ولري یا په خاص مځکې کې ټوله خلک په خبر دي چې څوک مافیا دي، چا امنیت خراب کړی دی، څوک د حقوق بشر د حقوقو ناقضین دي، دا معلومدار دي په هر ولایت کې، په مرکز کې، په ولایتو کې. بیا نو ولې دا اقدام محکمه نه کوي؟ هغه 15000 نفرو یو لیست دی د غاصبینو د ځمکو په خپل ولسي جرګې یو دوه کاله مخته یو کمیسیون جوړ کړ، ډېر قوي کمیسیون، خو په خپله تشخیص کوي چې په هغه کې اعلان په دغه نسو چې په خپله د ولسي جرګې بعضې اعضای په کښې کوي یا د مشران جرګې بعضې اعضای په کښې کوي. ادلي او قضایي ادارو محکمې دغه کسان ونه غوښتل، اوس نو د شکایتو کمیسیون هم ډېره هیله مندي نشته چې دوی هم یو قاطع تصمیم ونیولی شي موږ دا وایو بېطرفه، ځکه دوی هم یو ډول پښه نیولي دي په یو وضعیت کې. اکبر صاحب محترم، کار ټوله محاکمو خراب کړی دی، موږ تاسې په جامعه کې وینو چې دا وضعیت څوک خرابوي، نقص د حقوق د بشر څوک کوي، مځکې چا نیولې دي، دا بلین منظرونه چا نیولې دي، هغه معاش زاخم، هغه معاش ستاخې عینې زموږ تاسې متبادل خلک شته، په دغو نه معاش، په دغو نه موقف، ولې هغه لري سل نفره باډیګاردان، هغه لري په اصطلاح په زرګونو زرګونو جریبه ځمکه، هغه لري بلین منظرونه، دا له کومه کېږي؟ خو واضح خبره ده دا فساد دی، داسې ملکیت غصب کوي، داسې په نورو جنایاتو کې لاس لري، سرمایه لري، یا تر ټولو مهمه دغه ده چې هغه سازمان شوي جرایم سرته رسي، استخبارات په دې خبر دي، ولې استخبارات همدغه کومک نه کوي چې محاکمو ته اسناد په لاس ورکړي؟ محاکم همدغه خلک په پارلمان کې دي، که په قضا کې دي، که په خپله څارنوالۍ کې دي، که په عامو خلکو کې دي، که په نورو د دولت په اعضاو کې دي، هغه دې ور جذب کړي، خصوصا په داسې یو مهمه پروسه کې چې هغه د انتخاباتو ده، هغه خلکو چې ځانونه کاندید کړي دي، څه په ولسوالۍ شورا کې، څه په ولایتي شورا کې، یا فعلاً په د ولسي جرګې په انتخاباتو، دا خو دې باید اقلا دغو په بار کې باید یو محکمه عاجله اختصاصي ورته جوړه کړې وای، یو خاصه محکمه ورته جوړه کړې وای، یو مرحلې ورته جوړه کړې وای، چې تر څو د دوی دا سرنوشت منځ شوی. اوس که د یوې خوا څخه دغه کمیسیون محترم چې اعلان یې کړی دی چې موږ به د اثباتیا شواهدو په نظر کې نیولو سره هغه نفر چې په دغه جرم مرتکب شوي موږ به دا د لیست څخه باسو، نو سبا که دغه نفر راولاړ شي، درسته ده، راولاړ شي عریضه وکړي چې د قانون اساسي
یو وقفه به وخت بیرته راګرځو بل څه درنو لیدون کولاند دما کو تر دمی وروسته زموږ بحث دوام وکړي. بیا هم خره غلاست مهرباني وکي زموږ مهمه ده کوس همدغه د شکایت ټاکنیزو شکایت کمیسون همدغه مهرباني وکي هغه څوک چې هغه شواهد ور باندېستا په اصطلاح ټوله جامعه هغه نفر پیژني چې فلانکی نفر په دغو جرایمو باندې مرتکب دی. داسې محکمې د فیصله نه کړې هغه جلا موضوع ده، دا د لیست څخه وباسي او دغه مافیایي کړۍ ده سازمان شوي جرایمو کې لاس لري یا د ملکیتونو په غصب کې لاس لري، په میلیونونه ډالر لري سرمایه لري، مسلح خلک لري، سبا را ولاړ شي نور خلک هم له ځان سره ځای کې شکایت وکړي. محکمې ته شکایت وکړي چې پر ما محکمې کوم جرم نه ثابت کړی، ثلاثه محکمې جرم ثابت شوی نه دی، زه ولې ثابت په کوم جرم باندې؟ په داسې وخت کې موږ حیران پاتې یو چې دغه د شکایت کمیسیون به د دغسې مجرمینو چې هغه په اصطلاح پیژندل شوي دي دوی په خپل فکر باندې هغه اثبات اسناد ور باندې دلیل راوړي، دا به دوی کم جواب ورکوي. موږ دا وایو چې په دغه ځای کې دینو کې یو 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 مقصد کې یا د رئیس جمهور څخه وغواړي چې یو خاصه محکمه دې ورته جوړه کړي، یو یو مرحله یې ژر د فیصله ور باندې وکړي، یا به راحت او یا مجرم. ډېره مننه بیرته راګرځم تاسو زابلی صاحب. مناسب تاسو ډېر ښه راغلاست. د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون له صلاحیتونو یو دا ده چې د موجه دلایلو پر بنسټ د کاندیدانو د نومونو حذفېدل له لسته. اوس پوښتنه دا ده چې هغه څه چې د قانون اساس دی، د قانون له مخې تر هغو چې دریو محکمو پر یو چا باندې وروستی تصمیم نه وي نیولی، وروستی پرېکړه یې نه وي کړې، نو هغه مجرم نه پېژندل کېږي او بیا دغسې یو اقدام هم نه شي پورته کېدلی. اوس دغه صلاحیت چې ورته ورکړل شوی دی د موجه دلایلو پر بنسټ د کاندیدانو د نومونو حذفېدل، څومره دوی دپاره لار خلاصه ده چې اقدام وکړي د ټاکنیزو شکایت کمیسیون لپاره؟ من سلام وړاندې کوم تاسو ته درنو لیدونکو ته. لکه څنګه چې واضح ده د قوانینو له مخې نه کله چې کوم کسان کاندید کیږي د ځینو انتخاباتي عهدو لپاره د دوی انتخاب د یو سلسله شرایطو تابع ده. یعنی یو کاندید هغه ځانګړي شرایط چې په قانون کې ټاکل شوي دي هغه باید ولري تر څو دی واجد شرایط وګڼل شي د کاندیدۍ لپاره. په هغو مواردو کې چې یو شخص واجد شرایط نه وي، یعنی یو له هغو شرایطو نه یا له ټول هغه شرایط چې په قانون کې راغلي دي هغه یې تکمیل کړي وي، یا یو دغه شرایطو نه دی کم وي نه لري، د شکایتو کمیسیون د موجه دلایلو په صورت کې لکه څنګه چې قانون وایي کولی شي دغه نوم د کاندیدانو لست نه حذف کړي. مثلا له ساده مثال نه شروع کوم، د ولسي جرګې لپاره شرط دی چې کاندید باید 25 کلنی عمر بشپړ کړی. که چیرې ثابتېږي د اسناد له مخې نه چې کاندید 25 کلن نه دی، د شکایتو کمیسیون کولی شي دغه نوم له لست نه حذف کړي. لوی موارد ستاسو مخکې بحث کې ورته اشاره وکړه. ګورئ، د انتخاباتو د قانون له مخې نه کله چې د کاندیدانو لومړنی یا ابتدایي لست اعلان شي درې ډوله شکایتونه ډېر مطرح کیږي معمولا په دغه پروسه کې. یو هغه شکایتونه دي چې هغه له مدني حقونو نه د محرومیت نه راپیدا شوي دي. مثلا یو شمېر کسان شکایت کوي په ځینو کاندیدانو چې دوی جرمونه سرته رسولي دي. په دې برخه کې زیات ځکه خبرې نه کوم چې مخکې بحث ورباندې وسه. دې کې مشکل دا دی چې اکثرا هغه کسان چې په افغانستان کې په سیاست کې داخل دي، په ولسي جرګه کې اوس عملا غړي دي، یا له ولسي جرګې نه بیرون ځینې کسان دي چې بیا کاندیدان شوي دي، مخکې اوس بیا کاندیدان شوي دي، یو شمېر کسان دي چې مخکې په ولسي جرګه کې نه اوس کاندیدان شوي دي. دوی په ځینو جرایمو کې لاس لري، په دې برخه کې شواهد مدارک شته، په دې برخه کې مطبوعاتو سره اسناد شته، خلکو سره شته، د بشري حقونو د سازمانونو سره شته. خو دغه اسنادونه یا دغه شواهد باندې تصمیم نیول کېدای شي؟ ګورئ، نه، د قانون حکم دا دی چې تر څو پورې یو شخص د محکمې په قطعي حکم باندې محکوم شوی نه وي هغه له مدني حقونو نه محرومېدلی نه شي. په دې اساس باندې دغه یو لوی مشکل ده چې دلته متاسفانه شته. بل ځینې موارد نور دي چې په هغه برخه کې د محکمې حکم ضرور نه دی. ګوره، مثلا څه موارد؟ د وسلوالو ډلو سره ارتباط یا د وسلوالو ډلو درلودل، دا په هغه مواردو کې نه شاملېږي. یعنی د محکمې هغه تصمیم نیول ته چې ضرورت شته نو هغه استثنایي موارد دي. شرایط په قانون کې داسې دي چې یو شخص د محکمې په قطعي حکم له مدني حقونو نه په محرومیت باندې محکوم شوی نه وي. دغه جرایم لکه مخکې چې بحث ورباندې وسه چې قتل دی او اختطاف او ممکن ډېر نور موارد،
البته دام په قانون کې خپل شرایط لري، یعنی په هر مورد کې چې کله محکمه یو شخص په جزا باندې محکوموي، هغه په ټولو مواردو کې له مدني حقونو نه محرومیږي. له مدني حقونو نه محرومیت دا طبیعي جزا ده چې هغه په خاصو مواردو کې چې کله د جنایت په جرم کې هغه شرایط تحقق پیدا کړي، په هغه صورت کې یو کس د طبیعي جزاګانو په اساس باندې له مدني حقونو نه محرومیږي. بخښئ، دلته څه څه مهم دي؟ د وسله والو ډلو سره ارتباط درلودل یا په خپله د غیر مسؤول وسله والو ډله درلودل دا یو بیل بحث ده. په دې برخه کې د محکمې حکم ته ضرورت نشته. ګورئ، مخکې ویل شول د انتخاباتو د قانون په اساس باندې یو کمیسیون جوړیږي یا یو کمیټه جوړیږي چې د هغې کمیټې مشرتوب د شکایتو د کمیسیون د رئیس سره ده. اما په دې کمیسیون کې د دفاع وزارت، کورنۍ چارو وزارت، ملي امنیت او د محلي ارګانونو ممکن ځینې نورې ادارې پکې شامل دي. کمیسیون جوړیږي، دا کمیسیون د هغو معلوماتو، شواهدو او اسنادو په اساس باندې چې دوی ته راځي یا دوی لري تصمیم نیسي. دې برخه کې لوی مشکل دا ده چې د افغانستان په ډېرو معتبرو رسنیو کې، لغه جملې نه په تلو نیوز کې، ډېر موارد ګزارش شوله چې د ولسي جرګې غړي او یو شمېر نور زورواکه خلک دوی په ولایتونو کې د امنی قمندانانو په ټاکلو کې دوی ډېر ایمال نفوذ کوي. ځینې قضیې مشخص ما ته خپل معلومې دي. اکثرا هغه کسان چې غیر مسؤولې وسلوالو ډلې لري په ولسوالیو کې د محلي پولیسو په نومو د نه پوهېږم په بېلابېلو نومونو باندې د خلکو نه باج اخلي او هغه غیر مسؤولې وسلوالو ډلې دي چې د طالبانو یا د وسلوالو مخالفینو په جامه کې د وشرو د پیسو په نوم باندې خلکو نه استفاده کوي. دا ستونزه دلته دا ده چې اکثرا په هغه ولسوالیو کې، په هغه ولایتونو کې هلته محلي چارواکو چې ټاکل شوي دي، هغه د همدغه زورواکو، د همدغه وکیلانو د ایمال نفوذ لر نه ټاکل شوي دي. بنان هغه معلومات چې باید د ولسوالیو نه، د ولایتونو نه، دفاع وزارت ته، کورنۍ چارو وزارت ته او ملي امنیت ریاست ته باید راورسیږي، هغه تکمیل نه دي. خصوصا په نورو برخو کې که مشکل نه وي، د کورنۍ چارو وزارت په برخه کې مشکل ډېر اساسي دی. اکثرا د امنیت قمندانۍ په ولسوالیو کې په دې حد کې خپلواکې او باظرفیته نه دي چې غوډي به طرفانه معلومات خپل درس را شریک. خلاصه دا چې هغه کسان چې کاندیدان دي، وسلوال کسان لري یا وسلوالو بې مسؤوله وسلوالو کسانو سره اړیکه لري، د همدغه کمیټه چې ته جوړه شوې ده، د دفاع وزارت، د کورنۍ چارو وزارت، د ملي امنیت او د سیمه ایزو ارګانونو استازي او خپل د ټاکنیز شکایت کمیسیون مشر، دوی چې کوم تصمیم ونیسي کولای شي هغه نفر له لیست حذف کړي. بله، شواهد او اسناد ګورئ، دلته څه چې مهم دي، اول لار سره مخکې د شکایتو د کمیسیون چې د کمیسیون مشري مسره ده، دا ډېر مهم دی. اوله مهم بحث دا دی چې دا ډېر لوی موارد دي. یعنی زموږ تاسو په هیواد کې مخکې ډاکټر صاحب له ولي اشاره وکړله، اصلا موږ د ممکن دا ښه نظر واوسیږي، اما د حقوقي لحاظه د یوې مرحلې محکمه موږ په داسې مواردو کې نشو کولای تطبیق کړو، اما د اقل پیلېدل ممکن د افغانستان د ثبات لپاره ښه کار واوسیږي. ځینې نورې ستونزې او دا کار کېده باید ډېر خوښ شو. ګورئ، ځینې نورې ستونزې یو شمېر کسان دي همدا اوس عملا د هغوی قضیې تر تحقیق لاندې دي، د محکمې په پروسه کې دي، اما د محکمې او د تحقیق پروسه دومره پسه او کنده روانه ده چې دا کسان کندن شوي دي. بله ورځ چې دوی په انتخاباتو کې بریالي شي، بیا د پارلماني مسؤلیت نه په استفادې سره بیا تحقیق ته هم نظرېږي، محکمې ته هم نظرېږي. دا یو بله ستونزه ده. بله مسله پکې دا ده چې په خپله د شکایاتو کمیسیون او د انتخاباتو کمیسیون او بل هم د هغه ادارې چې په انتخاباتو کې داخلي دي، ځینې ادارې دي لکه مخکې چې موږ نمونه واخیستله، هغه د انتخاباتو متمم ادارې دي په واقعیت کې. یعنی دوی د انتخاباتو پروسه کې د انتخاباتي کمیسیون ته کمک کوي. مثلا امنیت ډېر مهم ده په انتخاباتو کې، تر څو پورې چې امنیتي ادارې امنیت ټینګ نه کړي، د انتخابات کمیسیون نسي کولی هلته عملیاتو کې خپل پروسه تطبیق کړي. بله، همدارنګه په دغه پروسه کې د کورنۍ چارو وزارت، دفاع وزارت، ملي امنیت ریاست او ځینې نورې ادارې چې دي په دې برخه کې، د هغوی معلومات په دې کې ډېر مهم دي. دا معلومات باید دقیق وي او دا معلومات باید په واقعیتونو باندې ولاړ اوسیږي، او محلي چارواکي باید له خپل صلاحیت نه په استفادې سره غلط راپور نه ورنکړي. مننه لال صاحب، تمه څه کېدلی شي؟ ستاسو تمه څه ده یا ستاسو هغه ارزیابي څه ښایي چې دغه کمیټه چې ځانګړې جوړه شوې ده رښتیا به هم وکړی شي، بې طرفه او بې لوره تصمیم ونیسي دغه کسانو په اړه چې بې مسؤوله وسلوال کسان لري یا دوی یو ډول اړیکه لري بې مسؤوله وسلوال کسان؟ تاسو خو د همغه کمیټې نه دا باید پوښتنه شوې چې هغوی به په دې باندې دا توانمندي به ولري او که نه. خو تېروستاسو ارزونه څه که د تېرو کړنو ته موږ ګورو، خو دا امید نه شي کېدلی. بل دا دی چې موږ د یوې خوانه ولسواکي تجربه کوو،
تمریناتی مسائل هم په مخ باندې دي. دی بلې خوا نه دلته په هیواد کې بحران هم شتون لري، هغه د درېمې نړۍ هیوادونه چې دي، حتی په پرمختللې نړۍ وقفه واخلې بېرته راګرځم تاسو سره بحث دوام ورکوم. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست، مهرباني وکړئ لاړ څخه. په پرمختللې نړۍ هیوادونو کې کله چې ټاکنې کېږي په هغې کې درغلۍ کېږي، په هغې کې دغسې د مور د میری سلوک کېږي. تاسو وکاته زموږ په خوا کې پاکستان کې دغه ټاکنې روانې دي، په نورو ملکونو کې وشولې. په دغه ټاکنو کې تاسو ولیدل چې ځینې ټول عمر د انتخاب نه محرومه کړل، د یو چا دپاره درغلۍ وکړلې، د دولتي سیستم درغلۍ وکړلې. یعنی د دې امید موږ نشو کولای چې موږ د سل په سلو کې پاکې ټاکنې ترسره کړو. البته د ولسواکۍ دپاره یو تمرین روان دی کېږي، خو مهمه دا ده چې تر کوم حده پورې چې هوډمن صاحب هم ورته اشاره وکړه، زابلي صاحب هم وکړله، اووه موارد داسې دي چې دغه کمیټه کولای شي چې د یو چا نوم د دغه لیست نه حذف کړي. یو خو هغه څه دي چې هغه جنایت کړي، یو او هغه د عدلي او قضایي ارګانونه هغه محکوم شوي نه وي، یو داسې دي چې هغوی دغه و موارد چې د انتخاباتو یا د ټاکنو قانون ویلي دي چې که دا په یو چا کې وي نو دوی کولای شي چې هغه، ځکه هغه معیارونه دي، هغه شرایط دي چې د یو کاندید دپاره ټاکل کېږي، او همدغسې شرایط د رایې ورکوونکو دپاره هم ټاکل شوي، سره کم خلک دوی ته رایې ورکوي. خو بیا هم موږ ناهیلي نه ده په کار چې باید موږ ناهیلي وکړو. خلک باید اوله کې د رایې نوملیکنې ته راوتلي وي، هغه تمه چې کېدله هغه په هغه اندازه باندې خلک رانغله، خپلې رایې ثبت نه کړلې، چې هره وجه وه. خو ډېر دې دپاره کار هم وشولو، چغې مو وهل شولې چې باید خلک دغه خپل زور وازمي د هغه چا په مقابل کې چې هغې نه قانون مني، هغوی زورواکان دي، زورګویان دي، غیر قانوني نیرو مصالح خلک لري، یا مثلا سمتی او ژبني مذهبي تعصباتو ته لمنې وهي، او یا نور دې ته اړوند کوم څه چې دي باید زموږ ټولنه یا زموږ حکومت د دې خلکو نه پاک کړو، یا زموږ اکلا پارلمان که ټول نشو پاک کولی، نو تر اویا فیصد اتیا فیصده پورې خو پاک خلک دغه مرحلې ته راولو، نو دا د خلکو پورې هم اړه لري. خلک هم په دې کې تنبلي کړې ده، ما به هم کړي، نورو به هم کړي، او دا تنبلي موږ ته نه وه پکار. که موږ غواړو چې یو پاک دغه راول، تاسو وګورئ چې دلته نن په افغانستان کې که یو زورواکی نیسي، که یو مجرم نیسي، نو د هغې پسې بیا هماغه قوم یا هماغه خلک یا د هغې د ډلې د ټپلې خلک بیا څونه حال شروع کېږي، بیا څه طوفان راغورځوي، بیا څه حال وي. که چېرته په همدغه شکل باندې موږ روان یو، د یو چا په مقابل کې، د یو مجرم په مقابل کې برخورد کوو، دا که مثلا عدلي قضایي ارګان نو دا که حکومت دی، دا که پارلمان دی، او دا که د انتخاباتو دواړه کمیسیونونه دي، که په دې شکل باندې برخورد روان وي چې هغه بیا د مصلحتونو نه کار اخلي، نو دا تمه نشي کېدلی. دا شکونه اوس هم شته، دا شکونه شتون لري، دا موجود دي. دا یوازې زموږ په دې ټولنه، زموږ په حکومت کې نه، زه په حکومت باندې دا تور نه لګوم، دا په د وروسته پاتې نړۍ هیوادونو کې، حتی پرمختللو هیوادونو کې مخکې ما اشاره وکړله چې دا هر څه ممکن دي، دا هر څه ممکن دي چې دا وشي. خو بیا هم موږ دا ویو چې دا ناهیلي کېدل نه دي پکار. دا یو ځل نه دی چې دا به انتخاب شي ټول عمر به دوی په موږ باندې مسالت دي. دا دوه کال که دا څلور کاله بیا پنځه کاله تیر شو، دا اوس وګوره دوه کاله یا دوه نیم کاله دوی غیر قانوني په موږ باندې دغه پارلمان کې مسالت دي، خو موږ په هېڅ پوه نه شو. بیا هم دغه دوره راتلونکې ده، که دې دپاره موږ لږ کار وکړو، لږ سمون پکې رامنځته کړو، بلې دورې دپاره یې وکړو، په هغې کې لږ سمون رامنځته کړو، بلې دورې دپاره یې وکړو، نو موږ یوه ورځ دا د دې شاهدان کېدلی شو چې موږ به شفاف انتخابات ولرو، درغلۍ نه به پاک انتخابات ولرو، او هغه انتخابات به بیا هغسې انتخابات دي چې په هغې کې به خلک چې پارلمان ته راځي هغه به وکیلي خلکو نمایندګاني، هغه به دغسې نه وي چې دا اوس کوم انډوخر په دې پارلمان کې جوړ دی، داسې به نه وي، په دې شکل به نه وي. خو دا کار ته ضرورت لري، دا تجربې ته ضرورت لري. مګر د ولسواکۍ سره ډېر لومړني اقدامونه پورته شوي دي، هغه څه چې تاسې دا خو به وکتل شي، دا خو به وکتل شي چې کله د دغه کمیټه چې کوم تصمیم ونیسي، د هغې نه وروسته دا اوس وخت نه وړاندې ده چې دا خبره موږ کوو. که چېرته دغه کمیټه، زه یو بل مثال درته وایم، په تېر ولسي جرګې انتخاباتو کې کله چې درغلۍ پکې وشولې، خلکو یو شور غوغا جوړه کړله، دغه وخت ولسمشر یو فوق العاده محکمه وټاکله، شاید دواړو دوستانو ته به معلومه وي، تاسو ته به هم معلومه وي، دغه محکمه چې وټاکل شوله، دې محکمې درې شپېته او که یو شپېته خلک برنده، یعنی کامیاب بریالي اعلان کړل چې دا
د پارلمان تکامیاب شوی دا مستحق دی. د محکمې دی یو وړ قاضي دا هوډمن صاحب یو حقوقي شخصیت دی، یو د وړوکي قاضي فیصله نه رئیس جمهور ماتولی شي او نه د ملګرو ملتونو سکرتر جنرال ماتولی شي، هغه باید عملی شي. خو تاسو وکتل چې دلته خبر سره چې هغه فوقالعاده محکمه چې هغه فوقالعاده وه هغې ته ډېر صلاحیتونه ورکړي وو، هغې دا اعلان وکړلو، ولسمشر دې ته ونه کاته، د هغه محکمې فیصله یې تر پښو لاندې کړله او هغه خپل تصمیم ونیول. هغه تقریبا 350 خلک کامیاب بریالي اعلان کړل. ګوره دلته نه یوازې په دغسې مسایلو کې مصلحت کیږي، دلته د محکمې په فیصله کې په شوي فیصله کې مصلحتونه رامنځته کیږي. د عجایبو ملک دی، دلته هر څه ممکن. مننه لال صاحب. زابل صاحب، دا د مصلحت او د معاملو شکونه خلکو سره ډېر وي. اوس که دغه کمیټې ته تشکیل ته په پام سره تاسې مخکې مورته اشاره وکړه چې تر ډېره حکومتي ده او هغه تعادل ډېر په پام کې ورته نه دی نیول شوی، تاسې سره اندېښنه شته چې بیا به مصلحت وشي، معامله به وشي؟ مخدی ستا سوال ته جواب درکم. د دغه کمیټه ستاسو سیادوي، د دې کمیټې دا فیصله نهایی نه ده. دا کار څوک د لیست څخه باسي، دا اصلاح سوی نومان کولی شي چې خپله د شکایتو د کمیسون فیصله ټوله کمیسون ته شکایت وکړي، هغه د سره څخه هغه څېړلی شي بېرته، یعنې کولی شي که دفاع په دوه مرحله کې وکړي بېرته ځان داخلولی شي، یعنې هغه نهایي نه ده. دا د دوی په طرزالعمل کې نشته. وه دومه جناب لال صاحب ډېر ښه خبرې ته اشاره وکړه چې هغه تېر انتخاباتو کې همدغسې یو اختصاصي مادر مخه خاصه ویله، بخښنه غواړم، اختصاصي محکمه به درته جوړه سي. محکمه جوړه سوله، عمل یې کار وکړئ، په ولایتو کې کار وکړئ، په مرکز کې کار وکړئ. یو شپېته لپاره تقریبا وه هغه دی مستحق وبلل. وروسته یې هغه نفر چې یار جمهور کرزی پېژندی یا یې بله ډلګۍ پېژندله، ټوله مجموعه نه نفر یې راوستل، په پارلمان یې زالتوم په هغه ورځ باندې. موږ ته تاسې به نن نه راځي، سهار وختي یې دغه لکه غله په پارلمان را ننیستل. هغه څوک خبر نه دي چې هغه کم خلک دي، آیا د محکمې پولیس کې لاوه که نه وه؟ نن نفر یې راوست، نور یې ټوله هغه د مصلحتو قرباني کړي. یعنې تاسې په هېڅ نظام کې که هغه کفري که هغه اسلامي، خصوصا په اسلامي نظامونو کې، هېڅ وخت د محکمې فیصله چې هغه د رئیس جمهور په حکم باندې جوړه شوې، اختصاصي په داسې مهم امر دپاره جوړه شوې، هغه به دوی بېرته په مصلحت باندې دغه کې دا یو شرعي حکم دی. دا نهشي کولی چې په مصلحت باندې دغه سي. یعنې موږ په خپله بعضې وخت چې وایي چې زموږ قوانین د اسلامي معتقداتو مطابق دي، نه دي. په خپله رئیس جمهور کرزی زموږ غږ اوري، ولې دې دا مصلحت وکوي؟ پر څه شی دې دا مصلحت وکوي؟ دا خو واضح خبره ده چې رئیس جمهور نه وي، بل چا په خبر دې دا کار کوي. اوس هم که دغسې حالت راشي، لکه دا اوس یو ائتلاف هم ورته جوړ شو، دغه ائتلاف او سیاسي حزبونه جمع، ممکن بعضې سیاسي حزبونه په دې ائتلاف کې نه وي، خو هغه هم دا غږ پورته کړی دی چې موږ په دې انتخاباتو کې واخم ډېره افه غواړم. درنو لیدونکو، لنډه دمه کوو، تر دمې وروسته زموږ بحث ته ومري. زموږ اندېښنه په دې کې ده چې اوس یو تعداد حزبونه په ائتلاف کې راغلل، یو تعداد د ائتلاف څخه دباندې دي، دا ټوله په مجموعه کې د حکومت څخه غواړي ستاسې په دغه انتخابات کې تغیرات راوړي، یعنې سلسله به راوړي، دغه د تذکرې بخش به کوي. پیشنهاد ښه پیشنهاد دی، ولې خو ډېر ناوخته دی؟ حکومت ولې اول کې دغه د حزبونو سیاسي حزبونو سره چې دوی حق دی، ولې مشوره نه ورسره کوله؟ دغه کمیسیون د انتخابات ولې د دغو سیاسي حزبونو سره چې ډېر په دغه کې دخیل دي، هر یو خپل نماینده لري، باید هغو سره یو مشوره کړې وای. تر ډېره پورې ملت شاید چې چا په ټولو ولایتو کې تر یو لک پورې نوملیکنه نه وه سوې، نو دا که تر اوسه پورې دا لکه موږ تاسې په درواغو روان یو. نو د انتخابات پر ورځ واضح خبره ده، هغه څوک چې زور لري، هغه څوک چې پیسې لري، هغه څوک چې مسلح خلک لري، لکه درمخه چې ودمن صاحب اشاره ورته وکړه چې په قومندانانو کې دا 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 خبره ډېر صدق کوي، هغه هم واضح خبره ده چې دغه خپل نومان چې بهر ترتیبي دغه به حمایت کوي، نو شفاف نو تېرو تجربو ته پام سره اوس چې وضعیت موږ تاسو ګورو، دې ته پام سره ډېره امیدواري نشته چې بیا به هم شفافې ټاکنې وي، یا بیا به هم هغه څوک پارلمان ته راشي چې د خلکو د ولس رښتینی دا په خلکو پورې اړه لري. تاسو ګورئ دا د رایه د ورکولو په لحظه کې هغه خدای دی، دغه شخص دی، شخص دی درسته ده که هغه چا بیرولی، درسته ده که هغه د چا څخه پیسې اخیستي، درسته ده که هغه د چا سره علاقه لري، خو د خدای په لحاظ داسې خلکو ته دا رایه ورکړي چې هغه رښتیا
افغاني هغه مسلمان تحصیلات یې مشتوس ولا کوم یم دی خلکو ته دی ورکی چې هغه کارو کې دی وطن ته جاسوس نه یی د خپل وجدان په 500 روپی خاص نه کی دا سن پارت دی راي ورکی موږ دا ولا سب ډیره مننه او من سب لتاس د ورسته پختنې په توګه کبا سر ټول کړو تاسو مخ یو مورې ته اشاره وکړه چې پرته د محکمې تصمیم یا پریکړه د کمیټه کول شي چې ځینې کسان د کسان چې به مسوله وصل کسان سره اړیکه لري یا دوی خپل به مسوله وصل کسان لري دوی لیست وباسي ا دقل د نور مواردو کې چې د دې موارد پرته نور مواردو کې دقل نمونه افشا کول شي د کمیټه څوک چانه شکایت شوی په کوم موارد دوی تورن یا متهم اخر دغه مسله به ستونزې لري قوانینو مخه نه البته دا مسله ټول د انتخابات په قانون کې توزیع کیږي نه انتخابات کمی سن او خصوصا د شکایتو کمی سن د شکایتو د چرنې لپاره بلا بیل طرز العمل نه ولاه لري ځینې مواردو کې امنیتي مسایل ډیر مهم دي مثلا شکایت چا کړای و بله کچیر د شاکی یعنی شکایت کوون کی هویت افشا کیږي ممکن د امنیتي لحاظ غته خطر پیښ بله او په ځینې مواردو کې ممکن هغه څوک ته شکایت ور باندې سوي ده د شکایت موضوع د سی چې کغه واقعیت هم نه یا ثابت هم نه هدا خل دغه افشا کول دغه شخصیت او دغه په ځینې مسله باندې تاثیر لري دغه خلک محدودیت ست دغه خلک محدودیت ست د اعتماد خو فکر نه کوي چې لکه زابلی سم چویل چې هلته د شخص تصمیم مغه یو شخص نسی باید داس تصمیم ونیسي چې هدا کې ته پخمان نشي بل لو یا ستونزه د خلکو د خلکو د ګډون موضوع ده اما د دې لپاره چې خلک په دې پروسه باندې اعتماد وکي زمونږ ادارې زمونږ کمیسیونونه باید داسې اجرات وکي چې عمل نه وکړي خلکو ته دغه دغه څه کیږي د ټول خلکو باور دی مونږ ډیره مننه ورمن صاحب ډیر لاندې ته ویل صاحب وضعیت په پام سره څه وشي د لارې څه کېدل شي چې د شفاف ټاکنو لپاره لار پرانستي ګور د هر وګړي دنده ده چې د درغلیو مخه ونیسي متاسفانه چې موږ خپل په دغه درغلیو کې ککړیو او بل وګړي چې وې هیڅ نه یا مغه په خپل چغي و هي چې کله ونه غټي وي درغلي شوی دي کله کو غټلې هغه په دې قانوني چې درغلي نه دي شوی خو درغلي دي لپاره هر یو کوشش کوي هر یو کوشش کوي خو دلته باید دلته لږ وضاحت پکې ورکو یو دغه کمیټه یا دغه کمیسونونه په دوه شرایطو کې دا کار کولای شي یو پاره شرایط چې مخکې ما ته اشاره وکړه چې هغه و موارد دي چې هغه شرایط یا معیارونه دی او کاندید هغه باید تطبیق کی هغه باید تطبیق پاره کې دا ټول راځي هغه کې دا یعنی من کولای شو دغه لیست پاک او آینده کې یو کدل ته دا فلټر وشي او بل د خلکو د خوانه فلټر وشي من کولای شو چې یو څه پیزې دي یو بل دا دی بل دا دی چې یو څوک د چاپ اړوند باندې شکایت کوي زه مثلا دا کاندید د په وړاندې شکایت کوم دا دو وخت دو حالاتو کې نو کمیسونه مجبور دي چې دوړو حالاتو کې رسیدګي وکړي ډیر زیات عمل تاسو ټول ډیر مچ بس کوم ګډون وکړو لته سولیدونکو منندوی چې د باستر پای را سره وي تر بیا خې چاري دوه خپل